الله رب ذل جلال چې موږ تاسو ته کوم دین او شریعت را کړی دی، دغه دین او شریعت د مکمل ضابطه حیات دی. مکمل ضابطه حیات مطلب دا دی چې رجول په هر میدان کې هغه د انسانیت رهنمایی کوي. یعنی ژوند او زندگی کې دغسې یو شعبه نشته دی، دغسې یو میدان نشته دی چې شریعت اسلامي په هغه کې موږ ته هدایات نه را کړي، په هغه کې زموږ رهنمایي نه وي کړي، او په هغه کې موږ بیکار او محمل پریخي. الحمدلله اسلام یو عالمگیر دین دی، د پوره انسانیت ته په خپله لمنه کې د پټېدو او د راننوتو دعوت ورکوي. دې وجنه محترمه موږ او تاسو ته په دغه باندې د الله رب ذل جلال ډېر لوی شکر ادا کول پکار دي. بے محترمو، زمانو عنوان او موضوع همدغه ده چې ماخذ د شریعت څه سیز دی. یعنی دین اسلام کې شریعت کې څلور سیزونه دا د ماخذ حیثیت لري. کله مسایلو ضرورت شي، د مسلې ضرورت شي، بیا د څلور زګونو ته رجوع کېدای شي، دغه څلور زګونو ته ماخذ ویلی کېږي. یعنی ماخذ د شریعت اسلامي د څلور سیزونه دي. اول نمبر کتاب الله قرآن و مجید، دویم نمبر محترم و سنت رسول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث مبارکہ، او دریم نمبر اجماع د امت، سلورم نمبر قیاس شرعی یعنی اجتهاد د مجتهد. دا سلور سیزونه ماخذ د شریعت ورته ویلی شي. یعنی کله چې یو شرعی مسله پیښه شي احکاماتو په حوالے سره، نو بیا د دغه څلور زګونو ته رجوع کېدای شي او د دې څلور زګونو نه مسله اغستی شي. اول نمبر ماخذ محترم هغه قرآن مجید دی، چونکه الله رب ذل جلال دا کائنات پیدا کړی دي. په خپل انسان الله رب ذل جلال پیدا کړی دی، د دې انسان تخلیق رب ذل جلال په خپل کړی دی. خالق الله دی، د کائناتو خالق او مالک الله دی. اوس کوم ذات چې دغه انسان پیدا کړی دی، دغه کائنات پیدا کړی دي، هغه ذات د هر قسم کمزورو نه پاک دی، هغه ذات د هر قسم نقص نه پاک دی، هغه ذات د هر قسم عیبونو نه پاک دی. د دې وجنه هغه ذات په دې باندې پوهېدو چې د دې انسان مجبورۍ څه دي، د دې انسان کمزورۍ څه دي، د دې انسان ضرورتونه څه دي، د دې انسان په ژوند په کومه شعبه کې د څه څه ضرورت پېښېدای شي، د انسان ته په کومې کومې طریقې باندې چلېدل پکار دي. د دې وجنه محترمو اول ماخذ قرآن مجید دی، چې هغه الله رب ذل جلال انسانیت ته ہدایت نامه را لېږلې ده، چې هغه الله رب ذل جلال انسان ته منشور را لېږلی دی، چې هغه قرآن مجید الله رب ذل جلال انسانیت ته دستور را لېږلی دی، د ژوند تیرولو ضابط حیات را لېږلی دی. او دغه حوالے سره قرآن مجید ذکر کوي، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، نن ورځ ما ستاسو لپاره ستاسو دین کامل کو. و رضیت لکم الاسلام دینا، ما ستاسو لپاره اسلام دا دین خوښ کو. محترمو، اسلام الله رب ذل جلال موږ تاسو ته په تور د دین را لېږلی دی، او نن په مخ د ځمکه باندې په تمامو کتابونو کې صرف یو قرآن په خپل اصلي شکل کې محفوظ دی. یو شریعت اسلام د پټولو ادیانو کې په خپل اصلي شکل کې محفوظ دی، بل یو دین په مخ د ځمکه باندې نشته. قرآن مجید دا تمام آسماني کتابونو د تعلیماتو نه جوړ دی. مخکې کتابونو کې څومره د اخلاقو د رسو، څومره په هغه کې دینی علوم پکې وو، څومره په هغه کې محترم وو شرعي احکامات، قرآن مجید دغه ټولو خلاصه او نچوړ دی. قرآن مجید دغه ټولو تصدیق کوونکی دی. دې وجنه محترم مارس کو زه تفصیل ته نظم خو اول ماخذ هغه قرآن مجید دی. دویم ماخذ محترم د شریعت اسلامی هغه سنت رسول دی، د رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت. او قرآن مجید کې د دې په حوالے سره الله رب ذل جلال فرمای، وانزل الله علیک الکتاب والحکمہ. الله رب ذل جلال تا ته دو سیزونه نازل کړی دي، الکتاب قرآن مجید، والحکمہ او حکمت. مفسرین لیکي د حکمت نه احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد دی، سنت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مراد دی. څنګه چې قرآن مجید نزول د الله د طرف نه دی،
دغسی د احادیثو د سنت و نزول د الله رب ذوال جلال د طرف نه ده. موږ دې وجه نه خپلو طلبو ته وایو وحی په دوه قسمه ده. یو ته وحی جلی ویلی شي چې دا قرآن مجید دی، د دې موږ تلاوت کوو، په منځ کې موږ وایو وحی مطلوع ورته ویلی شي. دویم نمبر وحی خفی ده چې هغه احادیث د نبی علیه الصلاۃ والسلام دي، د دې تلاوت په منځ کې نه کیږي، وحی غیر مطلوب ورته ویلی کیږي، وحی خفی ورته ویلی کیږي. او د دې په باره کې قرآن مجید فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل طرف نه خبره نه کوي، بلکې ان هو الا وحی یوحا، دې چې کومه خبره کوي دا د الله د طرف نه، د ته وحی راځي، وحی کېدای شي دې د هغه وحی په بنیاد باندې لګیا وي خبرې کوي. نو وحی دوه قسمه راځي، یو قرآن مجید راځي، او دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قرآن مجید کې الفاظ او معنا او مضمون دواړه د الله د طرف نه وي. او په احادیثو کې یعنی وحی خفی غیر مطلوب کی دیکھی مطلب او مفہوم د الله د طرف نه وي، او الفاظ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل وي. هم د دې په باره کې تاسو قرآن مجید کې وګورئ، زه په دې مضمون ذکر کړی مَن یطع الله والرسول فقد اطاع الله، مَن یطع الرسول فقد اطاع الله. چاچی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اطاعت وکړو، دغه خبره ومنل، دغه په سنتو باندې عمل وکړو، دغه احادیث خپل کړل، دغه په احادیثو باندې زندگی تیر کړل، دغه په سنتو باندې ژوند تیر کړو، فقط اطاع الله، دې سړي د الله اطاعت وکړو، د الله حکم یې ومنل. او بل ځای الله فرمایي اطیعوا الله واطیعوا الرسول، کوم ځکه چې د الله اطاعت راځي متصل ورسره هلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت راځي. یعنی د الله اطاعت کوي، اوسله کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت نه کوي، دې په دغه سره مسلمان نه شي کېدی. اطاعت د الله سره، اطاعت د رسول سره وي. دی وجنه الله فرمایي ما اطاعتم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. تاسو ته رسول سره در کوي، سو حکم در ته کوي، باغی باندې عمل وکړي، د سمه چې تاسو منه کوي دا غیر منش. دی وجنه محترم قران مجید دا متن دی، او احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم دا غیر پر شرح. قرآن مجید اصول دی، احادیث دا غیر تفصیل دی. تاسو ګورئ قرآن مجید کې د مون ذکر دی اقیم الصلاۃ، لیکن قرآن ګورئ په قرآن کې د مونز د رکعتونو تفصیل نشته دی، د مونز د اوقاتو تفصیل نشته دی، د مونز د نورو تفصیلاتو تفصیل نشته دی. دا تفصیل کوم ځای کې ملاویږي؟ د احادیثو کې ملاویږي. د زکات حکم مونږ ته قرآن مجید کوي، تاسو زکات ورکوئ، فرضیت یې د قرآن نه ثابت دی، لیکن تاسو قرآن وګورئ د زکات تفصیل نشته دی. زکات په چا لازم فرض دی؟ نصاب یې څه دی؟ دا تفصیلات مونږ ته حدیثو کې مهیت شوي دي. تاسو وګورئ د سود حرمت قرآن بیان کړی دی، سود حرام دی، لیکن سود څه سیسته ویلی کیږي؟ د سود تفصیل څه دی؟ دا قرآن کې نشته دی، دا احادیثو کې ردی ذکر دی. نو قرآن مجید متن دی، او احادیث دا غیر پارا تفصیل لے، دا غیر پارا شرح دا. تر سو پوری چی احادیث یو سڑی نئی منلی، تر اغا وقت پوری دے قرآن نشی منلی. تر سو پوری چی احادیث یو سڑی پا غیبان دی ایمان نئی روڑے، تر اغا وقت پوری دے پا قرآن باندی ایمان نشی روڑے. دا قرآن باندی دا ایمان روڑو دا پارا ضروری دی چی دے پا احادیث باندی ایمان روڑی. یو جن محترم نبی علیہ السلام فرمائے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین، تاسو زما سنت کلک ونیسئ، په دې عمل وکئ، او زما د خلفاء راشدین و ابوبکر عمر عثمان علی رضی الله تعالی عنهم سنت کلک ونیسئ. خلفاء راشدین المهدی تمسکو بها، په دې منګولی ولګوئ، وضو علیها بالنواجذ، په دې داړو کې دا کلک ونیسئ، په دې باندې ژوند او زندگی تیر کړئ. نو دویم ماخذ محترمو احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم، سنت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی. دریم نمبر ماخذ د شریعت هغه محترم اجماع د امت تا. اجماع څه ته ویل کی؟ یو مسله په قرآن مجید کې نشته دی، په حدیث مبارکو کې نشته دی. بے پدغه باندې کله د صحابه کرامو اجماع شوی ده، کله د تابعینو اجماع شوی ده، کله د تبع تابعینو، کله د مجتهدینو
اتفاق المجتهدين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في عصر على حكم شرعي په یو زمانہ کې د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم د مجتهدینو په یو شرعي حکم باندې اتفاق کړو او تاسو ګورئ د اجماع په باب کې اجماع د هر چا نه موتبر اتفاق د هر چا نه موتبر اتفاق د فن د ماهرینو موتبر دی اوس د شریعت یو مسله راغله په دې باندې زموږ د څلور امامانو اتفاق دی امام اعظم ابو حنیفه امام شافعی امام مالک امام احمد بن حنبل رحمهم الله د اجماع د امت شو د هر چا اجماع له اعتبار اختلاف له اعتبار نشته یو مسله راغله په قرآن مجید د قرات د قرآن مجید مشهور و قاریان دي د اتفاق دی د اجماع د وی شو اوس که زور سره اختلاف کوم یا بل څوک کوي نو دغه اجماع ته نقصان نه رسیږي لکه زمون په علاقه کې ډاکټرانو په یو مسله باندې اتفاق دی اوس که زره پاسې کوم د ډاکټرانو سره اختلاف کوم نو د زما اختلاف هغوی ته نقصان نه رسي ذکر په طب کې د ډاکټرانو اجماع له اتفاق له اعتبار دی د یو نا اهل سړي د هغوی سره اختلاف کول د هغې ته چندان نقصان نه رسي دغسې په هر فن کې دغه فن ماهرین چې کله په یو خبره اتفاق وکړي دې ته ویل کېږي اجماع دا وایي د اجماع په حوالې سره محترمو قرآن مجید یو ځای ذکر کوي ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين چا چې تابعداري وکړه د مسلمانانو د لارې نه علاوه د بلې لارې یعنی مسلمانانو په یو کار باندې اتفاق کړو یو کار په اجماع د امت سره ثابت و او دې هغه لار پرې خو ده بل لارې اختیار نو ولہی ما تولا الله فرمایي یو سزا یې دا چې د کومې گمراهۍ طرف ته ور روان دي دې طرف ته به موږ خبر نه واسو د واپسې د توبې توفیق به نه ورکړو دې سره یعنی د توبې توفیق به دغه انسان نه صرف شوا وغسته شي ونسله جهنم او دویم سزا یې دار دی به جهنم ته داخل شو سات مو سیرا ډیر بچي لکه اوس د تراوی مسله د شل د کاتر سلور امامانو اتفاق ته په دغه باندې صاحبو اجماع و درې رکاتر یو درې طلاقر یو مجلس د صحابه کرامو اجماع اتفاق ته په دغه باندې زنانو په کور کې لمونځ مسلې باندې صحابه کرام را جمع شول دغه سه ډېر مسایل ته نه چې باندې باندې د امت اجماع موجود ده خو د امت د اجماع نه مراد د هغه اهل خلقو اجماع مراد او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا لا يجمع الله امتي على الضلاله زما امت به الله په گمراهي نه راجو دي دغه څه نشي کېدی چې زما امت دې په گمراهي باندې راجم شي او د گمراهي په خبره باندې د دې اتفاق وکړي زما امت چې راجم شو دا گمراهي نه ده د هدایت امت کله په گمراهي نشي راجو او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي يد الله على الجماع د الله امداد دې د جماعت سره د الله لاس په دې باندې د الله امداد دې ومن شذ شذ فی النار چا چې دا اجماع پرې خو دی بل لارې اختیار لا د جهنم کې ورزې او در گمراهی لا خپل نو محترم دریم نمبر ماخذ هغه اجماع د امت او څلورم نمبر ماخذ د شریعت چې راغې د مسله هغه څه کې هغه ته ویل کېږي قیاسی شرعي اجتهاد د مجتهد ومرته خپل اصطلاح کې وایي څلورم نمبر اجتهاد د مجتهد یعنی چې کله یو امام ولګیږي مجتهد ولګیږي په یو مسله کې اجتهاد وکړي تاسو ګورئ یو مسله قرآن کې نشته لري صراحتن احادیث مبارکو کې هم صراحتن نشته لري اجماع کې هم نشته لري په دې مسله اجماع نه ده شوی نو مجتهد به دغه سه مسله را اخلي په قرآن او سنت کې په نصوصو کې غور کوي او د دغه مسلې حل تلاشي دې ته ویل کېږي اجتهاد اجتهاد محترمو د قران مجید د نصوصونو ثابت دی یو ځای الله رب العزت فرمای فاعتبروا یا اولی الابصار ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای الاعتبار هو القياس دې آیات کې مجتهد تر اجتهاد حکم شوی او دویم ځای الله رب العزت او دویم ځای نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای
مسلم شریف کی حدیث دیدا حکم الحاکم فجتہد فاصاب فلہو اجران، مجتہد اجتہاد وکی دے حق تورسی دا مسئلہ حل شی، اگر پکی حق تورسی فلہو اجران اجر پر دو اجر، یو اجر پہ اجتہاد باندھے دے اور دویم اجر پہ حق ترسی دو باندھے، وین حکم دے اجتہاد فجتہد اجتہاد وکو فاخطا دسخ مجتہد خطا شو فلہو اجر واحد، تدی مجتہد دا پاری یو اجر دے، ذکر کم اجتہاد چی دا وکو محنت ہے وکو کوشش ہے وکو دا غیور تا اللہ رب عزوجل جلال اجر ورکی، او کم چی دے خطا شوے دے پا خطا باندی دے نرہ نسی اللہ، ذکر اگر در وست خبر ہے ندر دخ پر وست کر اللہ یکلف اللہ نفسا للہ وسعا، خمطر میاد ساتے دا حدیث امام نووی رحم اللہ مسلم شریف کی حدیث نقل لے، امام نووی رحم اللہ شارح دے مسلم دے دیلان دے پوازی ہے الفاظوں کی لکھیں، وقال لولا اجمع المسلمون اجماع کری دے مسلمانانو پدے خبرا علا ان ہاز الحدیث، چے بے شک دا حدیث دا پبارد اغا چاکی دے چے اغا مجتہد وی اہل وی دے اجتہاد، یو سلے مجتہد دے دے اجتہاد اہل دے دے اجتہاد ہو کو در پارد آجر دے بصورت دے خطا کی یو اجر اور بصورت دے حق رسیدو کی دو اجر، او کہ یو سلے مجتہد نہ دے دا غا پبارد کی دا حدیث نہ دے دا غا پارد دا فضیلت نشترے، بلکہ امام نووی اجماع دا مسلمانانو نقل کئی کہ چکتے ہو دس سڑے ولگ یہ دو چا مجتہد نہ دے اجتہاد کئی او دے حق تم و رسیدو دتا اجر نمی لگی گی بلکہ دے جہنمی دے پدے، لئن اصابت و اتفاقیت زکر دا حق تر سے دلتا ہو اتفاقی خبر ہے کس گو رہے یو سڑے دیکھنا گاڑے چلائی سمو قانون ہم دے رہے ملک او دتا سا حادثہ پر روڑ باندے رالا دے سر سوک مڑو شو دے ڈریور کو نا وقتا چی حادثہ دیو شیس کرم قصدن نہ دیکھڑے واس حکومت گوری قانون دارے چرا دے سر سر لیسنس ترے کنشتا کہ حکومت دل دل دلیوین لیسنس ورکڑے ورسر او او بیا پا اسکیڈن کی لدہ سر سوک مرشوے دے نوز دل دل جورم قابل زمانت دے دل زمانت کی دیش، لیکن یو سڑے دے دل سر دل دلیوین لیسنس نشتا دے ڈریور او دل دلیوین لیسنس ورسر نشتا دے دل بے احتیاطی ہم نرکڑی گاڑے اور باندی واوڑے دو اسکیڈن ٹے وکو دس رسوک مر شو دد دا جرم ناقابل معافی ضمانت دے رد ضمانت نشی کے رہے زد حکومت دن تپوس کے تھا تم لائسنس نو در کرے تھا ڈریور نہ ویتا وہ لڑ گئے تو تس کرو یو سڑے دے ڈاکٹر دے اگر چالا آپریشن موکو پدی آپریشن کی دا مریض مر شو نن خود حکومت قانون دا دے چی دا ڈاکٹر رہو نیسے بلکہ ڈاکٹر ستانا دسخط اخلی اول من بخبر کوشش کو وہ مرگ و جند اللہ پا اختیار کری کہ دا سڑے مر شو اول ندی مات وارثان دسخط نو کی تر اگا وقت پور استا مریض اپریشن ٹیٹر تا ندن نکی تر سو چیتار اگا مرد دسخط نہیں کر ولی دا ڈاکٹر دے خو اس کے سڑے ولی دو ڈاکٹر ندے اپریشن سے کے انجیکشن اندر تا شکلو بیا مر شوی نبیا با جیل تسی رسی ولی تا چی ڈاکٹر نوی تا تا چاوی جستا نوہ تا چھے ڈاکٹر نوے تا تا چاوی چھے علاج کوا تا چھے ڈاکٹر نوے تا تا چاوی چھے اپریشن کوا ہم دغسی تا چھے مجتہد نوے تا تا چاوی چھے اجتہاد کوا دا شریعت گب شب دے چھے تا تی گب شب جوڑ کردے تا اجتہادو نکی نو بہرحال دا حدیث دا پبارہ دا اگا چاکی دے چھے دے مجتہد امام ابو حنیفہ اجتہاد کو امام شافعی اجتہادوں کو امام مالک امام احمد بن حنبل اجتہادوں کو حق تو رسے دو ورتا دو اجر تھی خطا شو جو اجر دے ورتا، لیکن کہ نن سبا یو وابیرا پاسے دو نن سبا یو ملارا پاسے دو ذرا پاسے دو ما یو اجتہاد سر بخبر اجتہاد سر مسئلہ حل کرلا او زا حق تم و رسے رمز پدی بانی گنانگار یا ماتا بلی حس اجر نبیلا بھی کی نو دا حدیث ببارد آگا چاکی دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے روایت دماز ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ دے ابو داؤد شریف کے موجود دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے یمن تلے گو اور سر روتو اور تول معاذ کل چھ در تپے سلا راشی مسلا راشی
نو په سبب فیصله کې په متغزی اواز اگر ته د الله پیغمبر به کتاب الله مسله چرشی زب اول د الله په کتاب کې د مسلې حل تلاش کو قال فإن لم تجد فی معاذک بقران کې بیان موزی رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تبوسکی معاذک قران کې بیان موزی قال فبسنت رسول الله صلی الله علیه وسلم زب د الله د پیغمبر په سنتو باندې به فیصله کوم مسله به حل تلاش کو قال فإن لم تجد فی معاذک دیکم بیان موزی قال اجتهد برأي معاذ رضی اللہ عنہ صحابی رسول اللہ مجتہد دے اللہ پیغمبر زب بیا پخبل رائے باندے اجتہاد کو قیاس پکو اجماع پک یاد نہ کر رہا زکا چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جوان کی اجماع نہ شکے دے اجماع در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در جوان نہ رست کے دیش نبی علیہ السلام سے اللہ پر زوربا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صد رہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا لاس مبارک باندې هغه په سینه باندې کېښو او د الله شکر ادا کو الحمدلله الذي وفق الرسول رسول الله لما يرضى به رسول حمد هغه ذات لپاره چې د الله د پیغمبر استاد دې د هغه خبرې توفیق ورکو چې باغې د الله پیغمبر راضي شو متصوری د دې زګونو نه مونته اصول ملالي چې اول د شریعت ماخذ قران دی دریم د شریعت ماخذ احادیث دی دریم د شریعت ماخذ اغه اجماع د امت دا سلورم د شریعت ماخذ اغه قیاس شرعی له اجتهاد مستعد ګوري نبی علیہ السلام ما استدا ونه ویلا او ما ز ته خو یمن ته روانه او دا یمن والا عربیان دی نو چې هم سره په قران کې نه حدیث کې نه ته ولي وکړه هغه یو بخول قران حدیث نه خلی از محترمو دا قرآن حدیث نا مسئلہ غستل دا ہر چا کار لدے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تی اج تہیدو گرے زبا بخبر رائے اجتحاد کن وچی دے اجتحاد کے خلق منی ہم در اتو لگی گی تخلیت ادیو جنہ علماء دیکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی دا مسئلہ دا مرمول در اتر اتر اول نمبر اگر خلق چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنیز دیو دیو تبا مسئلہ بے خوش ہو اللہ پیغمبر تبا رسول اللہ علیہ وسلم دویم قسم خلق وو چې هغه لري وسیله په دې کې دوه قسم خلق وو د لري وسیدونکو چې کال کې به ځل راتګ نه کېدو رابطې بل څه ذریعه خو نه وه نو دیو ته چې په مسله پېښه شول په دې کې دوه قسم خلق یو هغه چې مجتهدین وو هغوی برای راز د قرآن سنت نه په مسایلو اغستو باندې قدرت او طاقت لرو دویم هغه چې نه لرو کوم چې طاقت لرو هغوی برای راز د قرآن او حدیث نه مسایل اغستل اجتهاد وکړو او چا چې دا طاقت نه لرو هغوی به د دیو په رهنمایي کې شریعت مسایلو باندې عمل کوو یعنې هغه د دیو تقلید کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرې کې دنیا نه لاړو د هغې نه پس دوه طریقې پاتې شو مجتهد به اجتهاد کوي او غیر مجتهد به د دقه مجتهد تقلید کوي بس او د یاد ساتئ محترمو اجتهاد څوک کولی شي نن سبا خو هر سړی د دې مدعې دی بس زمونږ د قرآن نه مسله اخلم بل به یې مخلي محترمو دا قرآن دا ماشومانو کیل نه دی لوبه نه ده امام شاه ولی الله رحمه الله په خپل کتاب کې د مجتهد دپاره پنځه شرایط لیکلي دي نور علما خو زیات لیکلي دي شاه ولی الله رحمه الله مختصر کړي دي شاه صاحب رحمه الله فرمایي اجتهاد هغه سړی کولی شي چې اول نمبر د قرآن مجید کم آیاتونه د احکاماتو سره تعلق ساتي دې د هغې مکمل عالم وي الفاظ هم صحیح تفسیر په تفسیر باندې معلوم وي هغې قراتونو باندې عالم وي د دې سره څومره متعلقه احکامات چې دي په هغه ټولو باندې دې عبور لري دویم نمبر حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څومره دي هغه تعلق ساتي د احکاماتو سره مسایلو سره مکمل عبور به ورته په دې حاصل وي دا به ورته ازبر وي یاد به وي ورته صرف متن نه سند متن دواړه د متن احوال د رواتو په دې په پوهې دا حدیث ناسخ دی دا منسوخ دی دا صحیح دی دا سوئیر دی دا راجح دی دا مرجو دی اقسام د دلت اتیا قسمونه په ټولو باندې به دې عبور ورته حاصل وي او دریم نمبر دویم نمبر کې د حدیث چا نه نبی علیه السلام نه نقل کړی بیا د هغه نه چا د هغه نه چا د ټول احوال به ورته یاد او دریم نمبر شاه صاحب رحمه الله فرمایي دریم نمبر د مجتهد لپاره چې کوم شرط هغه ذکر کړي شاه صاحب رحمه الله فرمایي
دولما سلف اقوال باندې ورته ایلو سلف چې زمون کم تر شوی ته 300 هجری پورې کم تر شوی دې ته سلف ویل کی دا وی اقوال ورته ور معلومی ځکه چې په یو مسله کې د صحابي خبر موجودی د تابعی مجتهد خبر موجودی به ته اجتهاد مکو بیا له خبر راو او سلورم نمبر عربی علوم سره چې عربیت سره چې کوم علوم تعلق ساتي مثلا نحو دا صرف دے فصاحت دے بلاغت دے څومره علوم چې پنځل شپاړ علوم په دې ټول ورته کامل مهارت حاصل دي او پنځم نمبر شاه صاحب رحم الله فرمایي د اجتهاد او استنباط طریقو باندې باندې عالم دي که په دې پنځو سيزونو باندې نه حلیم نه وي نو د اجتهاد نشي کولای اجتهاد دروازه بند نه ده خو نن سبا دا شاید چا کې به مونته کېږي چا کې مشتری او سړی سي دعوې کوي خپله باندې دا وویلم چې محتاج شي امام منیفر مولانا مسایل خپله دې هم نه دې چې کوم ځان ته مجتهد دي نو غریبان دې زمانې د ټولو نه کمایل معجزه خلق دي نو بهرحال ما عرض کوو ماخذ د شریعت د څلور څیزونو دي قرآن احادیث اجماع او قیاس شریعت دې کې دوه خبرو خیال وساتو اول نمبر دا څلور ماخذونه د مجتهد لپاره دي زما استاد لپاره نه دي مسله به د دین مجتهد اخلي ما او تا برای راست مسله د دین نه شو غسته ځکه که ما او تا مسله غسته شو به زما مجتهد شو مو بخبل بیا ما تر مجتهد د امام ابو حنیفه ضرورت نه وو امام المنذرین حضرت مولانا محمد امین صاحب درو کاړو نه ور الله عمر ته دوه فرمایي لو کس تر او د دې ټریننګ نه وره وره بیا نو د دې خدای تر ټریننګ ورکې پورتوی د پلان د مشرک دی نه کړي مشرک دی راشه او تورخي رفع له دین به مونږ کې کې ټول ټریننګ دا ورکې نو خو جهاد سره کار نه ول چې واپس راغې هغه یو ځوان یې ما خو لره وست ول ما خو ته کې نه استو ما ته ول ته پوسګي ما ته ما سره بر کم زی نه خلو ول ما ته چې بس ته زیور ابس زیور تاسو مخ کې ما تذکره کړو د پټي کتاب نه ما ته کوم ځای نه مو مسله کوم ورته وشه زه ورنه په پښه د سر امر غره ته ما درته نه وځي دا غټ مشرک دی غټ کافر دی غټ يهودي دی دوی ته ودا شه ور خولي مسلمان ته کافر ویل دی کافر ول ما کسان ټول چې خیر دی پرې دی چې زړه سپک کې وبې کې نو ول چې کله خزل سپک کور کفر پتو یو حد ول بیا وې کې بیا ما ته وي مسله بر کم ځای نه خلو وې ما ته چې بشته زه ورنه په ما ته چې دا ټول دنیا وای چې مسله به اول ته قران نه خلو ته څنګه وای چې بس زه ورنه وای ما ته چې زما مستره په اړه نه دی ور مجتهد ته پاره دی امام ته پاره دی امام ما مسله اول ته قران نه خلی ما ته به مجتهد دی کتاب نه خلو ما ته وای چې دا چا وی دی دا تقسیم چا کړی چې مجتهد به قران نه خلی او زه به مجتهد نه خلم وای ما ته عزت نه کوم کې ما ته عزت خبره هونه ده ولا لك نو له وجه د مارین قران راو ول دې ممکنو په مونته جوړ انسان دی غلطی کې دی شي اوس د جمعې مونږ کې ته ولاړ وي د الحمدلله رب العالمین په ځای شروع کړه التحیات لله و سلامات په رکوع کې د سبحان رب العظیم په ځای سبحان رب العلا شروع کړه په مونته دا قران دی دا واخل مسله راوړ قران نه مسله واخل تکلش نو څه په سوچ کې شو په مونته د حدیث کتابونو درته در کوم کمره کې د شل کاله بندوم شل کاله دا د منځره سيادت شرایط سره پر وباس مونږ د پاره بدن پاک کپڑے پاک زی پاک وخت د مونږ قبلې ته مخ کول دا شرایط په شل کالو کې ته ماته په کمره کې بندوم راو وباس حدیث ول سره چوپ شو مې ما ته وایي چې خپل مولوی صاحب نو تاسو کو کړ نه لمر ته د کتاب خو نه مولوی صاحب لیکل دي نو ستاسو مولوی صاحب دا کتاب ګوري هغه ته ځان نه شه بوله نو به دې کتاب ولا سره د دشمنی ده نو ول سره لګ نرم شو بیا ورنه ما ته پوسو چې مسله ورې کم زینه غلو ما ته چې بس تیزی ور نو دا اصول چې دي در مجتهد ته پاره دي زما سره پاره نه دي مونږ ته کله اشکال راوځي وای ښا وای دا قران د مجتهد ته پاره راغلی دی دا حدیث د مجتهد ته پاره ما ته ټول ته پاره راغلی ایمان به مونږ ټول لرو عمل به مونږ ټول کوو لیکن مسله اغستل د هر چا کار نه دی راغلی تاسو ګورئ د طب کتاب دی وسکه بیمار شه د طب دنسیم نو د قران مجید کم احکامات آیتونه چې د احکاماتو سره تعلق ساتي حدیث د احکاماتو سره ته برای راس ما ته نه شو کولای عمل البته ترغیب او ترهیب والا حدیث راځي آیتونه راځي برای راس پاګی باندې عمل کول شو د نمبر محترم په اجتهاد سره حلال نه حرامي مجتهد حلال نه حرامي
نه حرام حلالول شي. مجتهد چې کوم مسائل په قرآن سنت کې صراحتن نشته دی، د هغې حکم تلاش کوي، یا په نصوصو کې ظاهرا تعرض راغلی دی هغه دفع کوي، یا په یو آیات لفظ کې د یو معنی نه د زیاتو احتمال دلته تعین د یو احتمال کوي. نو بهرحال محترمو، دغه څو خبرې په دې حوالې سره دا یاد ساتل ضروري، زمونږ د شریعت څلور ماخذونه دي: قرآن، احادیث، اجماع او قیاس شرعي. سوشو سوشو اوس چې تا د زور وایي چې مونږ دوه منو، اهل حدیث کې دو اصول اطیعوا الله واطیعوا الرسول. نو دا د قرآن په نوم د قرآن نه انکار دی، دا د احادیثو په نوم د احادیثو نه انکار دی، ځکه مونږ ته قرآن وایي اصول څو دي؟ څلور. دی وایي زه دوه منم دوه نه منم، نو دا په قرآن عمل شو که انکار شو؟ احادیث مونږ ته وایي اصول څلور دي، دی وایي زه دوه منم دوه نه منم، نو دا خو د حدیثو باندې عمل نه شو، د حدیثو نه انکار شو. نو اصول د اهل سنت والجماعت د څلور مذاهبو په اتفاق سره ماخذونه د شریعت هغه څلور دي. الله رب عزوجلال دې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي، او د هر قسمه فکري ګمراهانو نه دې اللهم محفوظ وساتي. واخر دعوانا.